شو یوی پر یوی که دم در باشانه شد هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لا نعبد ولا نستعين إلا إياه مسلمان ته هر تو ٹھیک ور کوي چې کوم دغه منافقین جوړ کړی یو پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعویل ان بیوتنا لعوره وما هي بعوره خدای پاک فرمایي چې دغه منافقین پیغمبر صلی الله علیه وسلم تعویل چې موږ په کورې توګه نشته دا یې کورې نه پردا دو بیا دو بیا دادو په داخلي په نه باندې دون تام په ودا جنگ نه الله پاک ته موږ توس په منافقین کښې په کفار کښې نه په شمېر په هغې کښې د خدای پاک